السلام علیکم and welcome back. Lecture number 13 دا په lecture number 13 کې به یو ځل بیا خبرې کوو د types of sentence په باره کې، د جملې د قسمونو په باره کې. اصل کې موږ نه درې ویلي هم وو. نن به څلورم پنځم نمبر یا څلورم نمبر ته کوم دی exclamatory sentence دی. ارڅو چې په جانو چې exclamatory sentence څنګه جمله وي. A sentence that expresses a strong feeling دا سی و جمله چې هغه اظهار کوي، ظاهروي د و مضبوط احساس یا د جذبه دغه احساس او دا جذبه د خوشحالۍ هم کېدای شي، د حیرانتیا هم کېدای شي، یا یو افسوس هم کېدای شي، یا جوش ولوله او جذبه هم کېدای شي. نو داسې جملې له به موږ څه وایو exclamatory sentence ته ورته وایو. په نور کې مې لیکلي دي چې it ends with an exclamation mark. څومره چې exclamatory sentences دي د دغه اختتام دی په دغه ساين باندې کېږي چې دا راویلی شي sign of exclamation. که څه ښه اګزامپل ولا hurrah we won the match. فور ایگزامپل یو میچ مونږ راټو کړه، نو تاسو اول ټول ناول په تاسو کسو چې دغه جملې اختتام په دا ساين اف ایکسکلیمیشن باندې شواره، دغه شواره دا خپل پوینټ سا یو دولارو چې ایکسکلیمیټری سنټنس د ساين اف ایکسکلیمیشن باندې ختم شوی دی. اوس دا جمله څه وایي چې هورا وی وان د میچ. مونږ په خپل پښتو کې یو کړه چې کله مونږ میچ وګټو، خبر شو، خوشحالي مونږ اظهار کوو، د خوشحالۍ اظهار کوو، هغه ظاهروو مونږ چې هورې مونږ میچ وګټلو. نو دلته د جوی د خوشحالۍ اظهار شوی په دا جمله کې. نو ایکسکلیمیټری سنټنس دی. هاو فاست هی رنز، څومره تیزه منډه هغه کس وهي. یو کس ته ډېره تیزه منډه وهي، مونږ ولدلو او مونږ حیران شولو. د دغه خپلې حیرانتۍ اظهار مونږ په ساين په سوري په ایکسکلیمیټری سنټنس باندې وکړلو. ښه بلکسو الیس آی لاست مای وال. فور ایگزامپل ته چې په هوټل کې ټکاله وخوړله که نه، په جواب د ګوتې واړوی، ته اوس څه شته رای دا هغې سره نشته رای خپله بټوه. نو ته یې خولې نه ډایرکټ دا ټکي وتل چې افسوس یم ونه خو خپله بټوه ورکه شوې رو. نو ته څه کړي دي دلته د افسوس اظهار تو کړی رای د ایکسکلیمیټری سنټنس په ذریعه سره. what an exciting match، څومره د جذبې والا او بهترین میچ دی. فور ایگزامپل یو میچ ته ورته نوسې او پاکې په دو بال باندې 12 رنز پاتې شوي دي، نو بیټسمین روشي او په پهله بال باندې چکا ووهي، نو په یک بال باندې 6 رنز پاتې شي او ته داسې روچات شي، جذبه یې کې روشي چې واو or what an exciting match، څومره د جذبې والا میچ دی. نو دغه اظهار ته په څه باندې وکړو؟ په ایکسکلیمیټری سنټنس باندې ته وکړو. ارڅو پنځم نمبر دی اپټیټیو سنټنس. اوس اپټیټیو سنټنس څنګه جمله وي؟ ا سنټنس داسې یوه جمله ده expresses a wish چې هغه اظهار کوي، ظاهروي یو خواهش، یو ارمان یا دعوه، همداشانتې و سره بدعوه. داسې یوه جمله چې په هغه کې موږ خپل خواهشات ارمانونه ښایو، یا چا پکې دعوه کوو یا پکې بددعوه کوو. چا همداسې جملو له موږ څه وایو؟ اپټیټیو سنټنسز ورته وایو. نوټ لکه څه it usually ends with a full stop. اپټیټیو سنټنسز چې څومره دي دا په فول سټاپ باندې اکثر له ختم کېږي. or an exclamation mark، په exclamation mark باندې ختمېدای شي. خو په هغه ټایم کې چې کله موږ د خواهش دغه دعوه او دغه په دعوه ډېر د زړه د تال نه کوو، په سختو الفاظو کې کوو، د جذبې سره یې کوو. تاسو اګزامپل لکه څه may you succeed in your goals، ته په خپلو مقصدونو کې کامیاب شې. یو چا له ووایو چې دا مو خواهش دی چې زه ته کامیاب وینم په خپلو مقصدونو کې، خو دلته په فول سټاپ باندې دا کاته سوچ وکړو دا جمله ختم شوې وه، ځکه چې دغه کم خواهش مو ظاهر کړی دی د هغه کس د کامیابېدو دپاره، نو دا بیخي د زړه نه مو شو کړی نه دی. ها درکسو may Allah protect us، الله به دې موږ حفاظت وکړي. دلته مو په بریکټ کې لیکلي دي چې prayer with strong emotion or emphasis، دعوه شوې رو ډېر د جذبې نه په ډاکو الفاظو کې او ډېر د زور نه شوې رو. نو تاسو کتای شو چې دغه جملې اپټیټیو سنټنس تو خو په ساين اف ایکسکلیمیشن باندې اختتام کړی دی. بل لکه may he never succeed، الله دا کله هم ماته یوبوي. یو کس ته تاسو یې ډېر ظلم کړی دی او څوک هغې پوره دعوه کوي چې الله را پلونکی چې کې کامیاب کړي، نو ته جواب کوې ته چې نه هغه را کله هم ماتم یوبېږي. دلته مو څه لیکلي چې curse with strong emotion or emphasis. تاسو دلته اوس دغه جملې اختتام په ساين اف ایکسکلیمیشن باندې شوی دی کله چې دا کله خیرې او دا بدعوه شوې وه، دا ډېر په سختو الفاظو کې او ډېر د جذبې نه په ډاکو الفاظو کې شوې وه او د زړه نه شوې وه. نو ته کله ما تېر وځه چې کله د اپټیټیو سنټنسز ته ووینې چې په داسې باندې اختتام شوی دی ساين اف ایکسکلیمیشن باندې، او دا شانته ایکسکلیمیټري سنټنسز وو چې یو اختتام یې په ساين اف ایکسکلیمیشن باندې شوی دی. نو ته بیا ما تېر وځه دا کې ګوره د یو کور بدل دی. ایکسکلیمیټري سنټنسز د موږ ځای پوره استعمالوو چې په باندې موږ څه وښایو، په باندې موږ خپله خوشحالي، خپل افسوس، خپله جذبه وغیره په باندې وښایو، حیرانتیا. دغه څه کور دی، دغه درې کورونه دي چې ارمان په باندې شو کوو، خواهش پې شو کوو، دعوه کوو، بددعوه په باندې کوو. نو امید دی چې په ننني لیکچر باندې پوه شوي او انشاءالله ملوي په نیکسټ لیکچر کې تر هغه پورې د الله په امان.